انعام خان مجلس تاسو وار ویدو مجلس خما زړه چې نور خو بیګه چې کومه خبر وسله چې موږ نه دای رخصت سو نو دا کټوخیل اډې خوا ته کسان ورته ناشتو دزونه بوګړ خو مړول وال نه بچ کول وال ډیر زور وار دا اول مو مړای وجه تت پیشو کلیوالو درنو پشتنو جان پا مجلس پوئی کو ولی مو مڑائی انام لچام زکن دنی ولی انام خان دیچا عزت ند در دلائی انام خان کمیشن ند خوڑلائی ولی مو مڑائی پا دخت کی دی پوئی کو یو سڑی چرگو بانا یا ورگشتل آزان بے کاؤ چید آزان بچرنگی پا بند کاؤں نو چرک توائی مالک کنن نباد دی آزان اوکا پا تیری شاڑی با دی آلال کا چرگو دار سا آزان نکاو خوچی آزان وقت پا پراغی بیا کاؤ چر تا پاول مالک بیا ورد سوچ سا ورد توائی چی گدا کاؤ چر تا پاول دی نپریش داش واش کئی بیا با دی مڑاو نو چرگو دار سا چی خیر دا سر تا می دی خیری دا کاؤ چر می دی نیتا پاولی خوچ آزان وقت پا پر آگئے سر با یہ چک چک کاؤ غڑی و میں اوشدہ اوشدہ کولا نو آگا سرائی خوب دے بانی چھو چپتا بزو خام خال آلاؤں مڑاؤں با دے نو چرک توائی چکنن نباد دے سر چک کا غڑی دے اوشدہ کلا دا جرم دا پا دے با دے مڑاؤں چر غریب سر اخفل سر خار سو چی مڑائی میں غلائس نا ازان کئی نا کوجر رپائی نا سر چی گئی مالک پوری سو چی جان اخلاص کو اس پا بلا بانا ہوتا ہوانا نو سبا منتا مالک کن ترا گئے چی نن نباد با آر اور جیوان گئی کوی اکان گئی دنو اکڑا بیا با دیا لالو انام خان دا ازان دا ازان دے حق ازان دا کتما دے حق پازان مڑوی کتما دے شعور پازان مڑوی بیازیغ جی تجان نسی خون چی سبا ما توائی چی دل تچین شغیش بنا دا ازان بجاری کچوک پو مڑی مڑا زندگی کوم پار قربان دا کچوک پو جیل تا چی دا جیل مشت قبول دا خوزب کلی پا کلی شورا کسی پا کسی پا شورا دے دخ کام ہر بجی چی با شعور پیدا کون دا بخ پل حق تانا غاڑی دا پتا تا مخت اولادی چی دے ما خور حق پا وال ما تارا کوی اولی بین خوانو بیگر روانوش پیمل یو سپینجی را بلار پا گاڑی چی ور سرا زوی بی ایس کئی پا انوستی چی نویل ما زوی تز آرمی آس دریزر آر ہر افتی چی دریزر روپای ور لجو خو غریبت می دا پیسی نست زوی تمیل چی زمنا دا سبق دا خرجی دے خو زمن خنوی نا نو دای ما توائی چی آبا پا اللہ می لکسمی چی سبا من لاشتا او کتر ما خوستان بیا یو خلا مرائی نخورو یو ٹیم می مرائی پیشی دا چی دا ما بکلار باید خرچ را جی اگر تعلیم خرچ نسی برداشت کوائی دے پیشاور پا کیپیٹل کالج چی یو یتیم بچائی دا پیسی نوی او سرا نو ملگرو دے لگوش سرا مڑے او خیر دا پیسی دی نی دے و توائی دے باندی خپا کیر چی تما پیسی نپرے کاؤں آنڈی والے چی خوراک کاؤں نو بیائی کنٹین چی او میس چی خبر اوکڑا چی دا بچائی بدل تک ٹماٹر در سرا کٹ گئی پیاس بدل سرا سکی نئی دانا بدل سرا لمدائی خودنا دے میس ادی خوراک پیسی ماسی زوال مروت کنال خوانو چی پا دی خوری چی داس غربت روان دا چی قسم پا خدای عزتو نبا خرچیش کدا سنو بے بدل تا چھلی پلاس پا دی خوری چی ما دی تا ما شمان خیرات تو لے لے دل جی تسیخی لگی آئی ما تدل تا مجھتا خلق رئیسی زدی چا نمائن دا ما نمائن دا قدا چی ما چا تا ووٹ وردا لطانا بغیر زدی بل چا نمائن دگی نکب لاؤ آبدا خیالی چیز بدا خلق خطا کھو دا کوم پا خطا کھو زتا نگیلا نکو رغوان دینا وخر روان نچکلا دل ترائیسی ما بگرتا بگریوانی ما بلاسی بیا بتا رزخ پل حق وانا تا چی مطلب دا چیز بدا ترائیسی کوم پا پنو مائن دا خطا کھو دا خبر وارو دو کسما خلق روی نمائن در لجی یو دی حکومت خلق یو سیاسی خلق
چاپ دستخط دما مطالبه نه حل کیږي دا سړی د نن نه باد نه راځي ماته ضرورت نشته ده او سیاسي خلک چې د کوم ګوندی د کومې پارټۍ دي چې چا ته مې ووټ ورته امي نمائنده ده بل چا نمائندګي نه منه که قومیت باندې سره درېږي په کلیوال دوه بیې قبلو پښتو باندې قبلو خپل خپل نمائنده به زه پسه پته کوم چې دلته راشي له ما یې مه خلاصوه دې غریبو خلکو شپې او ورځې منډې درډې والې دي او ته نن ماته سړی لړې چې پلانکی ما نمائنده ده مرکز حکومت چا ده دا د پی ڈی ایم دا دا د چار دا د فضل الرحمن حکومت دا وزیر اعظم دا دا پیٹرولیم منسٹر چوک دا مصدق ملک دا دا د پی ڈی ایم دا گورنر دی چا دا دا د جمعیت دا نگران وزیر اعلی چا مقرر کړای دا جمعیت مقرر کړای اوس پما ته دا ناشته چې زتا پر لګې دواف دی وسلی دا کوم چغه وای آیا ما په قومي اسمبلی چې ممبر نشتا آیا د پی ڈی ایم حکومت اتحادی نه ده ولې به دا قوم داسې در په در ولاړو چې د ما نمائنده خپل لیډر مخ چې حق خبر کوه اسلام زه په ممبر وایم چې د حکمران مخ چې حق خبر کول جهاد لا د ما نمائنده دی که ته د دغه قوم نمائندګي نشې کولی استعفا وکړه دغه قوم سره ودره انعام خان پاتا سلطه تا خبره چې پتا باندې حمله سلی دا په ټول قوم حمله ده زه ټول حکومتي ادارو ته وایم چې دا د دغه قوم بچو روحاني سرپرست مشر ده نن د دغه قوم نمائنده انعام خان ده بل څوک نمائنده نشته او دې میدان چې تا ته موږ لاس درکوو رسول الله مبارک چې کله مدینې ته تو مدینې خلک راغله دا د ده نیانه وه خو د رسول الله مبارک تره ورته وایي چې دلته یې که څوک خبره مني یا که نه مني خو مکې چې څوک چې ورپیالی نشي وراره مې د چا ته ورکوو نو تاسو په جواب په جان سوچ وکړو د خو زندگی ته خطر ده چې بیا سبا باندې نه کوو نو د مدینې خلک ورته شي د تا وراره دی موږ خوری ده چې څرنګه زه خپل زوی حفاظت کوو داسې به د رسول الله حفاظت کوو چې څرنګه زه خپل تور سر حفاظت کوو داسې به د رسول الله حفاظت کوو او موږ بیا چې کله رسول الله مدینې ته راځي نو د مدینې خلک ورته وایي چې موږ د موسی قوم غوندې یو که ته وایې چې دریاب ته ورشي هغه ته ګډېږو که په اور مو ورولی انکار مو نشته انعام خان خبر ته مخ ته یې که موږ درنه په شا اخلو بابا دغه لاسو چې کړې اچوم ما تا سره خبرې وستا هیڅ بانه نشته ده په رڼا ورځې په تورې تیارې به پیدل در سره روان یې کور خواته به دې بیا به راځو مرګ لګارا زه چرته هم په شا نسلاړ دا ما تاسره په دغه چې وعده ده پاتسل المرګ زندگی دا خورا دا کوم دا بچی دا بوډاګان دا محروم خلق دا درد دلای کوم دا محروم کوم ډیر چې خو نشتر سره دا دوه ساګانې دي دا مې تاسې ته قربان دي یس پخا مخا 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 به وانه زخپل حکمران اتحاد سربرا مولانا صاحب تفاس کو چھ دے خاور تترا گلے تا تڑی عزت ملاو دا دتا پلار مفتی محمود رحمت اللہ علیہ تا دے خاور دی عزت وردا تو خجان تا پشتون وائے پشتون تخپل عزت بدل پ عزت سرا ورکئی تا جان دا عالم
جزاء الاحسان الا الاحسان شيګړي بدل شيګړا دا دی مروتو وړو مرخه لیکړي د خپل شيګړي بدلا شریعت پر لاچ ورکا یو غریب سړی یو عالم دین مشتو دروي او موږ دې علاقې جدي پښتي مشران پور کړو رئیس دا کومو کټه ته چرنګي کټلای ګیس یاد ساتو کداو کلاړه اتا سی بیا دی گیس خوب بولی دو گیس کالا با پدغا الیکشن کیجی نن گیس ترا والا و سبا گیس دا دی الیکشن منصوبی دی زکا پا گیس چار نکی گیس دی مولانا سی ابلاس چی دا چی فزرامان ہوئی لکا موڈی چی شای جی دلتا می خلاس کا دلتا می بند کبل چانے مغوا جان با نخلاس ہو سپین مجلس دادا وزیر اعظم بای کی منیسٹر بے کی اگر چوک تی پیڈی ایم نن پا دے وطن جی چمر تکلیفو ندی روزانہ با جلسی جلسو نو میرنگائی دا و پلانکائی دا و ڈنگرائی دا نن خو چوک رکھ نکی آیا دے کوم پا غربت باندیم سیاست تا تاسی تا پتستا چی دخ میرنگائی دے غربت تکلیفو نو وجہ شدا اقوام متحدہ یو ریپورٹ جاری کرے یو این ڈی پی ادارے سرا چھ دے پاکستان حکومت سرمایہ دار ہوتا ایلیٹ کلاس تا دولت مند ہوتا کارخانہ دار تا 17 ارب ڈالر سبسڈی ور کئی 4500 ارب روپے ور کئی او یو غریب سڑی تا علاج نستا یو بجلی وا یونٹ نستا گیس ور پارا نستا وی کو پارا چھ کارخانہ دار دی سرمایہ دار دی اخو پارا 17 ارب ڈالر سبسڈی دا دمایو چیف جسٹس ریٹائر کیجی لس لک پینشن ور کئی ہوئیخت 2000 یونٹ بجلی فری ور کئی چرتا تاسی لی دلی چی غری چی غری تا چا لس روپے یونٹ لرس یونٹ مفت ور کڑی 2000 یونٹ 37 روپے و یونٹ تا دما چیف جسٹس صاحب چی انصاف تلے نی ولے تا تا لس لک پینشن اخلی یو دیاری دار مزور لس زرا روپے نسی گٹلے خدا سوال غریب بیل داخلی پا بٹی شب از دورا کئی آ بیل داخلی بزار چیرانی چلی آ بیل داخلی تا لس لک پیر سنخ لے او 74,000 مفت بجلی اس کی مالوی ولی بٹاک کئی اپلا اولا چی ڈراما اکڑا چی دا ایفا کی کابینے بگاڑی او تنخاگان یا پیٹرول نہیں دا ڈراما برطانی اگوندی ودان ملک تا تول وفاقی کابینه 14 منیسٹران دی او دی دی غریب ملک 86 منیسٹران دی تا تا پتستا دی تا ملک سیول ادارے 150,000 گاڑی استعمالی 380 ارب روپو پیٹرول فری استعمالی سکا خوئی پا ماگرانے چرا بلکو مجھے پورا کیا روزانہ یو ارب پیٹرول خوری دا پکا بینیا نکیلی کواکی دے دخ کوم تکلیفو نا ختم کول غواڑے مہنگائی ختم کول غواڑے پیدا ہر شے بن مروت کے نال او بنست لڑ دخ پل وطن تو گر پا دغ مجلس خو سرائی خفا کیجی چی مش کم بامی سکالو راسی چیر تا یو مشر پا خلی دا خبر واخیستا چیز بتاستا برا والم رشتے آو آئیو ترے چلوری لکشنے تیرس لے چیر یو مشر دے دخ کوم خبر وکڑا لارا دل تشو دا مسلے با محلکے ہی چرنگے دا سے با کوم اروزو کتا سے لدو خلق امیدو نئی بتا سے خدای قسم کتشنگو ملدہ آخیر رئی خبر ادا چنن پتا جوڑی چھ دا شعور و انقلاب تبدیلی را گلے در پا در با گرزیڑو سبا تری خیل بیا برم خیل بیا خورا خیل بیا منجی سلیمن خیل دیت مروت و ہر کلی چھ با دریشن او دا خبر با گو چھ خپل حق لحکومتو خلکو نا پا زور و آخر دا خبر وارو نن دے دخ تحریک اثر دادا چھ پتا ترخیل چھ خلکو کیمپ لگولے چھ مر ہم گیس گوڑو دا سامان گوڑو دا سنت دا خلق پا بیدار ہو انشاءاللہ بیداری برا جی او تحریکو نا وقت گواڑی
انعام خان دا خبر او کړ چې کم ایت پوری ستری پوری زی له جوړ زیاته و چې چور ارته وځدای چې موږ زندگی سا چور وځدای دور بدل کنا سلام